چی یو سرای دیمو و پا چورا که ولگی دو از پرکالیفتی وان دی ولگی دو و چه ولگی دو اگه نردیلی ایمو که تنازا و چه تنازا و دیرش درگی و مراکی و مخیم که وشوی و چه وشوی کنه یا لعمر بی پی نوی شوی تر وزا پیره وزا دا توم را دا کم نو پریتی سالا چه و روغلا باز دا مو که دا منظور را و مو که کندای باش خسو تا وکلو و وری و تیلی مر بخلا ایمو که طرفا ایت سا بغوزر وزراتم نشتا دا نو باز دا خبرو چه کورم دا غلطه شوی و و بس موږ هم غلطي وکړه تاریخ کې دا غوښته چې څنګه غلطي وشي نو هغه معافي غوښتلو لاره چې چې دا مانا غلطي شوې ده او غلطي معاف کول د الله تعالی طرف نه ډېر غټ اجر دی او ډېر غټه غټه خبرې موږ په ډېر نه نواتو په طریقه باندې خلاصيږي چې هغه خلک په دنیا کې تصور هم نشي کولای صحیح نو دا رسم چې کوم دی موږ د مشرانو نه پاتې الله پاک موږ نه بعد موږ په نسلونو کې هم داسې قائم او دائم لري الحمدلله سلام خدا باندې ډېر ګران نظر چولای قرآن خود ترغیب کرے سے تو سے سمرنگ کے دیشی یو بلّہ مفیو کو کلا مفیو شی یو کسرا دسوالا کٹول انسانیت لا مفیو شلا یا خاص کر کے دمنگ دو پری دیپ لیول کے اہم کردار پر نوت کے سمر مشروع دوکڑے و دکیوی کنا ادغ وجنا بقوم کے ڈیر اصول و اصرار سی لیکن چھ نوت کے دس شاعر چھ کلام دچا کور لا ورشے دچا دروازے لا ورشے نو کہار تمرا ظلم دسا کڑے دمنگ پری دیپ پختون پر لیول کا سڑائی تو مفی کہی ز محمد زیب خان د جنډا خیل قبیلے سنا تعلق لرم و من تقریبا د 1996 کې من د دغه سلاڅا یو تنظر اغلا هغه وشوه حادثه وشوه نو په وخت سره موږ بار بار کوشش وکړو خو بس حلاله به نه وایي منظوره په وخت کې و د عبدالوکیل صاحب او د خان محمد مفتی صاحب و سراج الدین اور دو ٹور پر منڈا کیا اللہ پاک دا صلاح رو وقت تھا وہ بس منگ مباغا سے لکم سنگ مخ ورونا ورونا بس تو اخر ورونا ورونا شو اور منگ یہ دو ٹول کو کھیل کم بلکہ دے شیر ودے بلکہ مروری یا من دیر مشکور سرا ٹول عبد الخلو اور بس اللہ شیر پڑو بعد خبر